هر سړی کی چې څومره بيديني دومره به دېستا بدیش او دا د دین او د عقیدې مسله ده هر سړی کی چې څومره بيديني دومره به ستا بدیش دا د ایمان نښه ده او که دا د بکینې نو بیا د خپل ایمان چک کا چې رور دی رور دی یو مور پلار نه پیدا یې که نه او بيديني د هغه سره به دې هم طبیعت نه لګي که د ایمان دا مسله ده پکې پوره یاله نو دا د ایمان مسله ده یو سړی دی او زمونږ ایس نه دی په رشته کې په نصب کې او د دنیا په مشرق یا په مغرب کې اوسیږي زمونږ سره محبت دی چې کله هغه سړی دیندار یې او چې یو سړی م خپل وي که نه رور بچی تره ماما د تره زوی د کاکا زوی د ماما زوی قبیله قوم ملک که د هر ځي چې بيدینه یي زمونږ سره طبیعت نه لګي نو دا عامه خبره چې یو سړي کې څومره بيدینه یي دومره به ورسره ستا ورانه یي ها یو خو هغه سړی چې والعیاذ بالله کافر او مشرک دی نو د دې سره خو صفا یعنی زمونږ معامله واضحه ده چې د الله دشمن دی زمونږ دشمن دی خو یو سړی مسلمان دی کافر او مشرک نه دی نو اوس د دې سره به څه کوو په محبت او په دشمنۍ کې په دوستۍ او دشمنۍ کې نو د هغې مسله بیا دا ده چې څومره د ده ګناهونه دي او بيديني ده دومره ورسره زمونږ نه لګي یو سړی دی ښه مسلمان دی چغلخور دی د دې د لاسه ورسره زمونږ نه لګي د دغې ګناه په اندازه یو سړی دی مسلمان دی دوکې دړاکې کوي په دغې ورسره زمونږ نه لګي یو سړی دی مسلمان دی ږیره خرئ په دې ورسره زمونږ نه لګي یو سړی دی مسلمان دی پینسې په ځان پسې راکاږي د دې ګناه په اندازه ورسره زمونږ طبیعت نه لګي یو سړی دی مسلمان دی خو دینداري پکې داسې نشتی نه ذکر او اذکار نه تقوا نه د الله نه یره نه نفلي منځونه نه نفلي عبادات د دغې په اندازه ورسره یعنی زمونږ هغه طبیعت هم بیا نه لګي دا د ایمان مسله ده لکه دا زما شخصي مسله نه ده دا د ایمان مسله ده حدیث کې راځي اوثق عور الایمان د ایمان په کړو کې مضبوطه کړی هغه دا ده الحب فی الله والبغض فی الله د الله دپاره دوستي د الله دپاره دشمني دا د ایمان په کړو کې مضبوطه کړی ده نو که مالدار دی زمونږ د مالداري سره کار نشتي ورب الکعبه که ذره برابر باندې فرق کوي چې دا مالدار دی ته ښکلی دی ځان له به ښکلی که د غټ کام پښتن دی ځان له وي که ملک صاحب دی ځان له دی که خان دی ځان له دی موږ ګورو دې ته چې ده کې دینداري څومره ده او په ده کې بيديني څومره ده چې دینداري که تور دی که فقیر دی که ملنګ دی که هر قوم والی دی زمونږ د زړه سر دی او چې بيديني نو که هر څوک زمونږ سره بیا نه لګي دا منهج زده کی دا عقیده زده کی بزن کی راولی دیتا ایمانی غیرت وی دا اللہ دا پار غیرت نن سبا خو دا دوستانی او یاریانی او رشتی طول دی دنیا دا پار روانی کم سڑی مالداری طول و تولیگی رولیگی اگا با پا اللہ پوری او خاندی دے با تا خلی چنگا کی اگا با پا قرآن پوری حدیث پوری مزاقو کی دے با تا بیام خاندی جیوی دا دا دیوی طریقه دی سیدا دکا جلتا مالدار ہے یا چی دا قوم نلک زور وری دا طول با تا کینی پاسی او رور دی جی اس رور تا سو آئیو نو رور دی رور دی خو دین چی زمانگ سر سمرا قدر دی دمرا قدر منگ سر دی رور نیشتی گو رہے در تم ہوئے ما منگ تا دا دین دا رور نا دا مور پلار نا دا بچی نا دا خزی نا دا ہر سن را تا گران دی چی خز بی دی نی کون پیزے سے این خز ماسیب دی در آوستی زبا سر یعنی شهوت پوره کوم او دا مال ډوډۍ پخی د سره دی کوي نه د سره دی کوي نه زه په خپله ځان له هر څه تیرولی شم زه دا ژوند بغیر د ښځې نه تیرولی شم خو داسې نشي کېدی چې زه دې د یو داسې انسان سره ژوند تیروم چې هغه د الله سره دشمني کوي رور و نه و چې د الله دشمن دی زما دشمن دی دوست و نه و زه پیسه کوم تره و نه و ماما و نه و کاکا و نه و ختم دې ته وایي غیرت د الله دپاره غیرت د الله د دین دپاره
غیرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا دا رور دا خزا دا مور دا پلار دا قوم دا قبیلہ دا طول با دا قیامت پورو تانا تختی او تبا جی تختی که پکار رازی ستا پا آخرت کی اگر دا اللہ سر تعلق دا اللہ دا پارا محبت دا اللہ دا پارا غیرت دا قیامت پورو ستا پکار رازی نور دیش شے پکار نرازی دنیا کی.